وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. كتاب كشف الشبهات ده مشركانو ده شبهاتو جوابات ووزاحت ده دي مبارك كتاب ده شرح بسلسلة كينن سلورم درس ده وسلورم ناس ده بعض ابتدائي خبري بيان شيوي او ده مؤلف رحمه الله ده بعضو خبرهم وزاحت شيو أغدا وإعلم رحمك الله أن التوحيد هو إفراد الله بالعبادة بوش بديبا دا الله دي بتارحمك چه توحيد ديتوي چه دا الله يك يوازي بندگي وشي و الله دي يوازي دا بندگي حق دارو گنلش وهو دين الرسل الذي أرسلهم الله به إلى عباده او در طول پیغمبرانو دین دے اغا دین چی پا غیسر اللہ دا پیغمبران خبرو بندگانو تلے گلو فا اولهم نوح علیہ السلام اولنے نوح علیہ السلام پیغمبر ارسله اللہ الى قومه لما غلو فی الصالحین ود و سواع و یغوث و یعوق و نصر اللہ لے گلو خبر قوم تا چی کلا ہوئی دنیکانو خلقو پا بارک غلو شورو کرا اغنی کان خلق دغا ود سواع یغوث یعوق و نصر دیزی پوری خبر شیو ده هر خبری پورا وزاحت شیو اولنی پیغمبر اللہ دیز مکی ترا لگلو نوح علیہ السلام اغم ده توحید ده پارا چکل ده اغا قوم ده توحید لار پریخو ده و پا شرک کی اختشو پا ناروا کارونو کی نرب العالمین و تا نوح علیہ السلام را لے گلے ہو دلتا بیا منگ روایت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ ما بین کرے ہو چی پس طریقی سر دا نوح علیہ السلام پا قوم کی شرک را گلے ہو ایک دم اگوی نو مشرکان شیوی چی پس ایک دم پا شرک واقعی شو بلکہ رو رو شیطان دا شرک پا دروازے باندی ورننو اسطو دا شیطان طریقہ دا التا مگ دا فائدہ ذکر کردو چاگر روایت کی دا دی فلما تنسخ العلم او پر روایت کی دا دی فلما نوسی العلم عبیدت چکل علم ختم شو دا وحی اغا علم او دا دین علم ختم شو نو دا دی نیکان و خلق و بندگی شورو شو دا فائدہ مگ ذکر کردو ترشیو درس باخرہ کی چی ہر کلتا پیو معاشرہ کی پیو قوم کی پیو ملک کی پیو علاقہ کی دا شرکیات و خزعبلات و دربارون و درگون و پیری موریدی و دا کسی دی ولی دی نو دی خبر وانی خم ازبوت یقین ساتا چی دا خلق دا قرآن و دا حدیث حقیقی علم نا دا خلق لری پاتی شوی دی زکر خودوی پا دی کارونو کی اختی دی کی دینی شی چیو سلی دی پا قرآن بندی پوئی پا حدیث دی پوئی پا صحیح معنو سر پا صحیح طریقی سر او دا عقیده دی گڑا وڑی او دا دی بیام غیر اللہ تا سجدی لگئی وقت را مدد شوی باغ کارونو کی چی باغی بنی صرف اللہ قادر دی دا کی دی نیش کل چیمی و قوم دی سی کول دا سر علم نیش دی او دا علم کمی دی دا چیزوں پر دی ملکون و علاقو کی تاسوینی چی دا بازو خلکو دا غلطی عقیدی دا دا علم دا کمی دلاسه دی علم ورسر نیشتی باباگانو تو گرو درگاونو تو گرو دربارونو تو گرو تاویزونو تو گرو کودو منترو تو گرو غلطو نظریاتو نور غلطو عقایدو تو گرو دا طول دا جہالت تلاس دی بنیادی وجہ خلکو سر دا قرآن و حدیث پوه نیشتی قرآن طول توحید و توحید دے لکہ امام ابن القیم رحمه اللہ دا خبر کردی دا وی قرآن چی روالی طول توحید و توحید دے ہر ذکی توحید بین شوید
کہ سڑے چې زما د توحید په موضوع باندې کتاب پکار دیو مالی و خیسته کتاب را که زدی در سنو کم زد بین نکم دا قرآن روا لیکن شورو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم دا توحید دی چی پناہ بسرف اللہ توڑی اللہ پوری بینی سی بسم اللہ الرحمن الرحیم شورو پنم دا اللہ اللہ معنی معبود الہ چی بندگی بسرف دا غکی الرحمن الرحیم دا توحید دا اسماء و صفات دا جلال اللہ نمونه دی الحمدللہ رب العالمین طول دا کمال صفتون خاص دا اللہ دا پارا دی ہیچ چا دا پارا دا کمال صفتون طول نشتی کئی باز بی وہ طول نشتی دا توحید دے گنا او بیدی سیزا اخرنے سورت پا قرآن کی قل اعوذ برب الناس او ایز پنانی سم پا غرب پوری چاگہ دا انسانان و رب دے ملک الناس دا دی انسانان و باچا دے الہ الناس دا دی انسانان و دا عبادت حق دار دے دا توحید دے کنا شروع تو گر توحید دے انتہا تو گر توحید دے منز کی توحید دے طول قرآن توحید و توحید دے دا نیشی کہ دے چیو سڑے دی پا قرآن بنی پا صحیح طریقے سر پوشو دے دی عقیدہ غلط ہے کسوک دوئی چی دا کم خلقو چی غلطی عقیدی دوی خوب قرآنونا وئی صرف وئیم نا دوریم کئی تفسیریم گوری او درسونیم کئی ہر سکی ہو پا دینیتی نکی چی اللہ تی مگلہ ہدایت راکی پا دینیتی نکی دویم اگوی مجبور دی دا آغا نظریونا دا آغا عقایدونا چی کمی دا پلار نکنی زدکڑی دی نو زان نسی دا کئی دا قرآن آیتونو تا بلکہ دا قرآن آیتون سی دا کئی خپل عقیده تا لکہ اسے سڑے دے قرآن کولاو آیت پکی وریو ایکی او مسئلہ از دکر دکی غلطیش دی نو دے با اسی چل کئی چی مؤمنی دے با زان دے آیت تا سی دا کئی آیت پا نتاوی رتاوی آیت با بخپل زی خو دے با زان را تاو کی دے آیت تا دا دی گمراہ فرقو سکار دے دوی قرآن و حدیث دوانا اگر تاوی را تاوی چی دخپل مذہب سرے برابر کی دخپل عقیدی سرے برابر کی دخپل منحج سرے برابر کی دخپل مسلک سرے برابر کی لکھا اسی مثال دا نظر کم دا صوفیہ حضرات چی کم دی دا اللہو اللہو چی کئی اللہ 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 ہو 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 پا دی کیا اختی دا بالکل بدعی ذکر دے قرآن و حدیث کی دی سر تذکرہ نہر آگلی پا دی دیر دلائل دی چی دا ناروا طریقہ دا دوی خومنگا غیر نزو اسی و مثال دو یو دلیل دا بیانی وی دا ذکر جائز دے خس س دلیل لے پا دی بانی وی اللہ وی چی قولی اللہ توائے اللہ قولی اللہ توائے سا اللہ دشتی دا بلکو با قرآن کیشتی خوص عامی سلی تا دا خبر بینگی زکر دا عوام منگ توی نوی منگ سوکو دا شیف بندے کیا اسی چل دا وی گو زکر دا عوام دا خبر کئی وی آیت آگم ہوئی حدیث آگم ہوئی زکر مگوئی چی ہر آیت ویون کے ہر آیت ویون کے رشتی نے خونہ دے مخبر مسئلہ کی کل حدیثم کی گی چی دا دلیل دا خبر حقی او دا مطلب تی باتی لی او دلیل سمطب دا قولی اللہ دا عوام توو آو پا دیوانو قرآن کی دلیل لے قول اللہ پلانے آیت پلانے سر پلانے اس کا تب خبر ثابت ہے شو نا علماء تی چوا پشی دیو دا پتہ ہو لگی اصل کی قرآن کریم کی دا آیت قل من انزل الكتاب الذي جاء به موسى دا دوی نتا پوسو کا دی مکی دا مشرکانو نا چی پا موسیٰ علیہ السلام بنی کتاب چاہ نازل کرے ہو لیکن دا مکی مشرکانو دا قرآن نے انکار کرو کا نا
مالو تب ورتو ہے تب پوچھتو کہ دس اولنے کتاب ہونے چی نازلی گی ولی پو موسیٰ علیہ السلام کتاب نو نازل شوی چا نازل کرے واغا قولی اللہ نو بی ورتو ہے اللہ اسی گر طول آیت پاتی شو صرف دائی زیدی روا بستو قولی اللہ تو ہے اللہ دی ظالمانو سی چلو کو اگایتی تاو راتاو کو کٹکوٹی کو او دخپل عقیدی سرے برابر کو دخپل منحج و نظریے سرے برابر کو خبر ما دا کولا چی حرز کی دی غلط نظریے و غلط عقیدی والا خلقولی دو نو پوش چی لدوی سرا علم نشتی او که علم مصری اگر دگا علم دے تاویلی ماویلی قیل او قال دا بزرگانو کسی منگڑت روایت منگڑت کسی غلط استدلالات حدیث بسی قرآن آیت و بیان کی جگہ با قرآن کی خود دے بتی استدلال غلط کی اما سلب حدیث نہیں پدی بانی نورم دیر مثالو نہیں چی دوی سنگ دا قرآن پایتونو کی لوبی کی خوب بیا بران خبر دیر اکدش زمان دا خبر مقصد داو دا فائدی تا ما اشارک کرده و تیرشوی درس کی خوب بیا می بیان کرده چی قیمتی مسئلہ دا چی کلم دا قرآن و حدیث علم ورکشی پیو قوم کی پیو معاشرہ کی پیو ملک کی پیو زمکہ باندی نو علت بے شرک بدعات خرافات ناروا قیدی ناروا کارون دا طول بکی عام شی شیخ رحم اللہ دلتا دا خبرو کردی چی دا نوح علیہ السلام پا قوم کی چی کلا شرک پیدا شو اللہ و تا نوح علیہ السلام رو ری دلتا بلا فائدہ رہتا یاد کم پا دنیا کی چی سمرہ شرکو نہ کی گی سمرہ دا طول دو قسمہ شرکو نہ توپس کی گی یو آگا شرک چی تعلق ساتی دا ارواح الصالحین سردنیکان و خلق و ارواح مشرکان بدی بورن خطی یا دستور و ارواح لکا دا نوح علیہ السلام پا قوم کی جکم شرک دے یہی تعلق دا سردن دا صالحین و دا ارواح خاد ابراہیم علیہ السلام پا قوم کی شرک اگر دستور و دا ارواح سردن تعلق سردن اس کی دی سکتا تب اسی کی چکولی پا دستور کی روحی چی توی دستوری دا ارواحو سر تعلق سایتی اگوی با دیس چل کو چی دا دستوری شکل بے جوڑ کو بوت بے جوڑ کو نو بیا با اگوی داوی وی دا دستوری کم روح چی دا روحانیت اگر ازی او پا دی بوت کی ور ننوزی نو زکی منگ بندگی کو خواہ سبحان اللہ کل چی دوی دا کار بکو اوسم چی کم مشرکان دستور و دنور و دسبومی عبادت کئی یا بوتانو تا پراتی دی شیطانان دا دوی سر خبری کئی لکه کل شیطان راشی دا نیک انسان دا روح پشان چی بوی دا آگا سڑی دی چی تو تا پروتی اپلانی ہے لکه او سڑی و سورا گئی یو بوت لہ او دا بوت تنیک انسان پا شکل جوڑ شئے لی دا خبرم یاد کہ چی دا مکی مشرکانو گرے صرف دا بوتانو بندگی با نکوارے چی دی کانی تا پراتے لی او خیار خلقو دوم رقم قلوم نو چی صرف کانی تا پراتے لی خدا بوی دا نظریو چی پا دی کانی کی دا دی نیک سڑی اگر روح رازی دی تا بوی پراتے لی اگر کدا خبر غلط ہے دا خو صرف کانی تا خوابوی نو پراتا چی صرف بود جوڑ کرده آئی تا پرو تتش ده لرگی بود تا و ده کانی آگه تا سجده لگه نا دا گوی دا نظریه و چی دا روح دا دی نیک سلی اگر ازی و پا دی که ورنه نوزی نو بیا شیطان کرده دیسم کهی چی خبری شروع کی خبری شروع کی دا دوی دا گمان شی چی دا اگا نیک انسان روح دا کم تا چی منگ را مدد شوا و دا کم نا چی منگ پل حاجتو نوارو عقیده خمز بوده شو دا اللہ امتحان دی شیطانی ازاد پر خوده شیطان چی کلا ابلیس چی کلا آدم علیہ السلام تو سجده ونه لگوله پا آگر تیم آگر خصفا ویلیو چی یا اللہ زبستا بندگان گمراه کو او ده هر طرف نبوه درازم
خی طرف نہ دے گس نہ مخی نہ شان نہ ہر طرف نہ برعظم سے بدوی گمراہ کو اللہ بھی ہم پریخو دے ولی پریخو دے دیت امتحان ہوئی کچر تے شیطان ابلیس او د گمراہی د اسباب نہ ہوئے دا بیدی نہ خلق نہ ہوئے نو بیا زمان دا ایمانون پتہ نہ لگے دا بیا خوب طول مومنان و طول بنے کان خلق خو رب العالمین ابلیس ام پریخو دو فتنی ام پیدا کری تا دنیا فتنه اگر زولا زنانو تو گورا مال تو گورا او بیا بسی دی سیزا تا طوری خبری دیده پاره چی ده ایمانونو پتا ہو لگی که دا امتحانون نئی بیا ده ایمان پتا نلگی نو امتحان دیده پاره ده چی ده مؤمن او ده مشرک ده منافق پتا بکی ہو لگی ده چا عقیده ده توحید ده و ده چاند و شیطان لاللہ ده طاقت ور کرده اگر کرے دنیک سڑی پو شکل کیم رائش دیسم کولیش دا طاقت اللہ پیریانو لور کڑے دے چی دے شکل بدل کی صورت بدل کی یو سڑے با یو درگا تا پرو تی سجدے با لگے یلتا چی دلتا جی پلانی سیب پلانی سیب خختے او زاقت چگے واما وقت را مدد شوے ما داگر روح دلتا رازی او بلو چیو گوری دک شیطان داگر پو شکل کی دخوال رائش آوی مستا خبری منگا او رو تیجی کمی چگه وی آگا منگ ترا رسی او دا خبری و تو کی دیکھ آگا قیده بانی خب مضبوط شی دغشان کلا شیطانان دا سطورو پا جب بانیم خبری کئی چی دا سوک چی دا سطورو بندگی که و دا نورو دا سوامی که چی دیم پا دیخ پلا قیده بانی سی شی مضبوط شی دا طول اللہ امتحانات تی سبحان اللہ کلا دیسم کی چی یو سڑے بھئی دا اللہ نبی یو شیخ گواری او دا اللہ پا ہر کر کے حکمتی اغول نور کئی بیا دا سڑے عقیدے کمزوری عقیدے غلطی خلق ورتم ہوئی او صرف دا خلقو پوینا بنی اچھا عقیدے نا گڑوڑ کی او دا سڑے پا خپلم گڑوڑی چیر تدیس کارو کا پلانی بابا لالارشا او دا زنانو سرڑی رکی زنانو زمان دا پختنو زنانا اکثر عقیدی گڑی وڑی دی دا حقیقت اکثر عقیدی گڑی وڑی دی نو دی زنان دا مثال کی بیماری ہے نوری زنانو لدا مشورہ ورکی والتا پلانی زی کی زیارت تی اولتا چی سڑے ورشو داگا زی گٹی چی وسٹی او مال کی وسٹی او دا خوری پزن پر رکھا گیا خکی دا زنانا چالتا لڑی شو دا کارو کی اللہ خکی دوست اللہ لو امتحان تھی دا جلتا لڑی شی اللہ سکی خکی یہ خوچی دا ایمان پتے ہو لگی دویم چی پا دی خپلا غلط عقیدہ کی خور ننوزی دکی چی دا اللہ سر دشمنی کئی نو کلا گو ردیسیم کی چی یو سڑے یوزی تا وری شی دربار درگا بوت خوال عرضی لچی ورہا التی کار اوشی اگر کار والا اللہ کڑی خدا امتحان دے دا اللہ اگر کار والا چا کڑی اللہ کڑی خدا امتحان دے بلا خبر دادا حدیث کی درازی چی یعنی چاچی یوشی غاڑی توا چو لاست توا چو یاد یوسی چر عقید جوڑکلا وکی لیلی اللہ اگر تپریدی دا دا عقیده بیا صرف باگه بندی جوڑی لیکن زمانگه یو کلیوال خبره کوله مشر سڑه ده مشر پوخا خدا قیسی دیری زیاده وی زمانگه میخه نو دره ده بلکل نو دره ده دیرو خلقو کوشیشو کچی ورشی پیتی ولشی باگه زن تی سکن پریخوت نوی زمان مور ماتو وی چی تیری پلانی سابیاق سی پسی ورشا او تاویز تیرا وڑا او داگه تاویز کار کئی چیلی میخی تیوانچو وی ما خود دا پیسی نمانی لکو اگر پورین خطو وی ما چی پیسی راک او خاصی تاویزو نخونه لیگی لیسی رخصلی زامن خونه لیگو او خفل تجارت روان کرده وی پیسی تی ما واقعسته و بارتو وطم او یو خالی پانه میرا واقعسته و بایی که من اسی کرخ مرخی ایسی راک کودی او بی می آغا پیو کپڑا که بند کو او پیسی وی ماو کھوڑی وی ماو تیجی تا تاویز دی صحابی اکسیب لکرے وی اگر امیخی تو آچو امیخ آو دلی تا اس دی تا گور
وی ما تیوی چی گورا تا خو نمانی دا بزرگان و دا تاویزونو بود که سمر زور دی دا سابیاک سب تاویز کی سمر زور دی وی ما تیج دا سابیاک سب تاویز زور نی دا زمان دا تاویز زور دی دا مالی کلی استدی تو گورا خود دی یعنی عقیده جوڑه شوی دا اصل خبر دا دا چی دا دغا سابیاک سب تاویز سره عقیده تللی شوی دا ذکر هر خبر که بیا دا با دقی تاویز یاده دقی جن چرا چا دا اللہ سر عقیده تللی شوی کنه ناقه تا پا هر زیگی اللہ را یادی او چی سکر کی گی بگور دا مارا بکو ذکر چا اللہ عقیده دا چا سر تللی شوی دا دا اللہ سر تللی شوی وحبل عقیده پا اللہ پوری مضبوطی تللی وساده نه تاویزون سکولش نه باباگان و پیران و مریدان چی اللہ یو کار نیو مختلے کنا او در طول دنیا را جمش نو کار تالا نیشی کولے چی سو پور اللہ نیو مختلے زکی دا موحیدین و عقیدی تو گورا دوی پا عقیدی که دا خبری نیشتی الحمدللہ زمانگا گورا زرب بالکل پا آرام دے پا دی مسئلو کی خب سکون و اتمنان جو انتی رو سنگا لکا منگ دا قسی نکو چاگا پلانے میں ولی دو آقا سپیر مخوایا یو رز میں بدا تیرا شو دا قسی منگ سر نیشتی دا قسی نیشتی چیر آقا پلانے را گئے آقا سپیر دا آقا دلا سکار زمان خراب شو دا قسی منگ نکو دا قسی زمان نیشتی چیر کارگا آوازو کو سپی وگا پل تور سپی مخی دا تیر شو پلانے شے تیر شو او آقا تیر شو او خیستر گمی رپی او گسر رپی او پلانے کارو شو پلانے کارو شو دیدی طول و قصون منگ دمائی ولی دکی چیز منگ دا عقیده دا چی سو پوری اللہ یو کار نیگو اختلے ای سو کی نیشی کولے او چی اللہ یو گواری نو ای سو کی نیشی بنا کولے سچی بکی گی اگا بکی گی او کئی بے اللہ او سچی بز منگ نلری کی گی مصیبت یا غم سخت اگا با دا اللہ پیزن سر دری کی گی او ملا بے لری چی دا دی نظریہ وا او دا دی عقیدہ وا جون با دی دیر پارامی دیر دا سکون جون با تیر کی دیر دا خوشحالی جون با تیر کی چی بھئی پا عرش بان یورپ دے و ہر سا ہر سا دا آگا پر آس کی دی دا ہر سا آگا لی کری دی آگا با چا دی آگا مالک دی آگا دا آگا سر دی مالا با بابا سا نقصان را کی او تاویز بمال اسے نقصان رائے کی او کوڑے و منتری بمال اسے نقصان رائے کی چی آگا اللہ نگو اڑی مال نقصان رائے کول او چی آگا اللہ ما بانی او سخت رہو دی نسوک بے منہ کی قرآن کی زی پزید آیتون اشتیز آگا آیتون لنظم بے برا نوق دیر زیاد ہو لے گا امم نور در سنو کی دیخوا وضاحت کرد او پدی کتاب پا شرح کے بخراش خدا او خبر امی تاو سزی کرکا فائدہ چی پا دنیا کی چی سمرم شرک دی نو دا یاد نیکانو دا ارواحو سر تعلق سایتی او یا دستورو دا ارواحو سر تعلق سایتی دا غینا بعد شیخ رحمه اللہ وی و آخر الرسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم اولنے پیغمبر سوکتے نوح علیہ السلام آخرنے پیغمبر اغا محمد صلی اللہ علیہ وسلم زمان پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا غینا بعد پیغمبر نشتی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بانی نبوت ختم شوئے ما كان محمد ابا احد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اخیرانے پیغمبر دے سوک چی دا عقیدہ ساتی چی دا پیغمبر نبال بل پیغمبر رات لیشی دے پا دے عقیدہ سر کافر کی ذکر چی دے منکر شد قرآن او منکر شد حدیث سنونا اس کے سوکوی چی عیسیٰ علیہ السلام چی رہی زی نو عیسیٰ علیہ السلام بے حیثیت دے امتی رہی زی عیسیٰ علیہ السلام بے حیثیت دے امتی برہی زی آپ دلی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پہ دے امت کے دن رہی زی یعنی چی آقا با یو نوے پیغمبر رہی زی آقا با یو نوے کتاب نازلی گی یو بل شریعت برہوڑی دا خونیش دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پہ حدیثونو کی دا کم سے چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم روڑی تھی اوکہ قرآن و حدیث تھی قرآن و حدیث با فیصلہ کئی سلیب با ختمی خنزیر با ختمی
ټول د دې زمونږ د شریعت مسلې دي. نو آخرنی پیغمبر چې په هغه باندې د نبوت دروازه بنده شوې ده هغه څوک دی؟ پیغمبر محمد صلی الله علیه وسلم. آخرنی امت هم دغه امت دی. زمونږ نه بعد قیامت دی، زمونږ د دې امت نه بعد قیامت دی. ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیث کوي موږ به وروستنی یو او د قیامت په ورځ اولنی یو. یعنی اولنی امت چې حساب کتاب به کیږي هم دا امت دی، اولنی امت چې جنت ته ځي هم دا امت دی. او په حیثیت د زمانی په دنیا کې د آخرنی امت دی، ټول نه آخرنی امت دی. وایي چې آخرنی پیغمبر محمد صلی الله علیه وسلم وهو الذي كسر سور هؤلاء الصالحين. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم د دغه نیکانو خلقو په شکل چې کوم بوتان جوړ شي هغه مات کړی دي. سبحان الله، ګوره د شرک ابتدا کوم قوم کې شي؟ نوح علیہ السلام په قوم هم دغه بوتان د ود او سواع او یغوث او یعوق او نصر په شکل چې کوم جوړ شي دا د پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم په زمانه کې د دې بندگی شوی ده. ابتداء التشيوة او بیا الله دا بوتان ختم کړي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په لاس باندې. دا خو واضح ده، سیرت کې دا خبره بیان شوې چې کله پیغمبر صلی الله علیه وسلم مکی ته ورننوتو د فتح په کال، نو د کعبې نه چپ چاپېره څو بوتان پراته؟ 360 بوتان پراته. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره یو غشو یا یو لرګی و سره او هر یو بوت به وزاروه دابه وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. حق راقه باطل ختمش. دا غوي مشهور بوتانو يكابين چاپيره براتو دا بوتان چكم دي دا ود سواع يغوث ويعوق ونصر بشكل چكم دا كابيس رخواكي نو، بلکه دا پا عربو کی تقسيم شيو، دا پا عربو کی تقسیم شي. وکړه چې د نوح علیه السلام په قوم باندې طوفان راغی او دا بوتان پکې ورک شو. وروسته بیا شیطان بعضو خلکو ته هغه ځایونه ښوولي وو چې دا بوتان اوس هلته پراته دي، او بیا هغوی تلي دا بوتان راویستي او بیا د عربو په قبایلو کې تقسیم شوي دي. یو بوت پلاني ځکې دی، بل پلاني ځکې، بل پلاني ځکې دی، دا هم اکه بوتان. او د کعبې نه چاپېره خو 360 بوتان پراته، غټ بوت پکې د دوی هوبلو، دا د دوی غټ بوت. او نور پکې هم ډېر، ټول پیغمبر صلی الله علیه وسلم مات کړو. او دلته یو عجیبه واقعه، یو دوه بوتان پکې وو چې هغه د صفا مروه کې وو. یو ته به عیساف ویلی کېده او بل ته به نایله. د عیساف سړی و او نایله د زنانه وه. د دوی څه کیسه ده؟ کیسر دوی داده چی کما علماء ذکر کردی دا ابن اسحاق رحم اللہ بخبر سیرت کی راوڑی دا بدای نهای کشتی، دا امام ابن حشام پا سیرت کم دا قیسشتی چی دا الکو دا غنمو عصاف دے پا دی نایلہ باندی ما انشیو، دا عصاف پا نایلہ باندی ما انشیو. دا دوان حج در آگی دو، حج خود پخانه دا، نو دا دوانا حج در اغلی و مکیت. او دی عصاف موقع کتا چی دی با کل دا نایلی سر ملاوی گی والتا با حج و خلق نو چی کل دا خلق عرامی کو او خلق لگ بغفلت کی شو، نو دی ورگ دا گیسر ملاقاتو کو پا کعبک دن دا گیسر زینا اکڑا ولیادو باللہ پا کعبه کی دن. نو دوی پا کعبه کی دن اللہ مسخ کرو او کانی تی جوڑ شو، پا کعبه کی دن تی اللہ کانی جوڑ کرو. کل سهر خلق رالو ہوئی که تو جدہ خوی صاف تا دن آئلہ دا دوی دا تصویران چی دیسی شوی دی، نو دوی دل تصب ناروا کار کرے ہیں زکا اللہ دیسی کرو. نو دوی بیا دارا ویستو او بہاری کی خودو چی خلق بیا دا دینا یہ برت اخلی چی ہو گو رہی داغ خلق دی چی پا کعبہ کی دن ناروا کار کردے.
نو دو دا بوتان پکیم پراتو اساف او نائلا. نو شیخ رحمه اللہ وی وہو اللذی کسر سور هاولای الصالحین دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پلاس باندی اللہ سبحانه وتعالی دا بوتان ختم کری تھی. سور هاولای الصالحین تصویران دا نیکان و خلکو لگ سات مخ کی ما داوی چا غوی محض داری تصویران و بندگی کولا ساقی داو دا غوی ارواح داری نیکانو اصل مقصدی خبر داوی داو یعنی صرف بوت بانی سکی صرف کانے و درولے پا دی سکی و داوی دا نظریو دا عقیده جوڑشیو چی داری نیکانو خلکو دا ارواح رازی و پا دی بوتانو که ورننوزی لیکن ان سوا زمانی چی کم مشرکان دی اگویم دا قیسے کے وی دا بزرگان چی بدی قبرونو کم پراتری دا دوی ارواح رازی وقت پو وقت وی دا دوی ارواح وقت پو وقت رازی ام دا کنزیره دا اگوی وی اگوی بوی دا ارواح رازی او دی بوتانو تا او دی تصورانو تا ورننوزی او زمان دا خبر یوری او زمان دا حجتونا اگر اسی اللہ تا نزی کمان دوی تا پراتی وی شیخ رحمه اللہ وی وزداری رخوان دور خبرت اوز که سوک دووی چی دا خود آغا زمانی مشرکانو کافرانو سر کافرانو سر کافرانو دا دی زمانی مشرکان تا دوی تا دا خبری ولی که دا دی زمانی مشرکان خو عبادتو نکی تا سو تا مشرکانو های اگوی خو عبادتو نمکی شیخ وی ارسله اللہ الى اناس یتعبدون دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی اللہ کمو مشرکان اترا لے گلے و پاکٹیم کی چی کمو مشرکین قریش وی دا دیس خلقو چی اللہ بندگی بے کولا چی خبر تو وزیش لڑی دا قیمتی خبری دی گولے اکثر عوام پا دی خبر بانی نیدی پوا چی تو ہے لکا دا کار دا شرک تے او دا کار دا مشرکانو وی سنگا خو کلیمه وی اگه خوی مونز کئی او تاوی چه عقیده دا شرک تا اگه خوی صدقی ور کئی تاوی چه عقیده دا شرک تا اگه زکاتون ور کئی تاوی عقیده دا شرک تا دا دقی اشکال دا وضاحت تا پارا واورا شیخ وی اللہ دا پیغمبر دیس خلکو ترا لگلو چا گوی عبادتون کول کنی کول کولی او پا دی بندی بیشمار دلائل لیچ اگوی عبادتون کول اگوی بروجیم نیوی منزون بهم کول دعاگانی بهم گوختی حجون ایم کلی دی زکاتون بهم ور کول صدقیم ور کلی دی خپلوانو سر بی خپلوالی مساتلا قربانیانی بهم کولی توافون بهم کول اعتکاف بهم کول دا تحارت خیل بهم ساتو مشکل پا اگو کسو دا اللہ خالیس بندگی نکوالا پیٹا مسئلہ دا قضی کہو چرا اللہ خالیس بندگی نکوالا نور عبادتو نکوی کول دا دین دا خبر واضح شوا کدیرم عبادتو نکے چی سو پوری دا اللہ خالیس بندگی نکڑی دا عبادتو تلا فائدہ ندرکی لکا طہارت تا داوی ہوارا شیخم داویلی دی وی حجون وی تصدقون وی حجون بیم کون صدقی بیم ورکوری زبط دین زیادی اسو مثالون جکر کم اگو صرف حج و صدقی بیلی تحارت پا باب کی ہوگو را عربو کی دا مشہور ہوگو را تحارت چی کل بسوک دی جنابت پا حالت کیو مچی زان بی نو پکڑے خلکو خوال بنا راتو حوزی که پاربی کی دگا انسان تا دا غسل چی پی لازم شیده تسوی جنوب ولی جنوب و تاوی چی دید دا خلکونا او دا عبادت نلری شی دیکی معنی دا بعد پرتر لری که دا نو کلی چی دید جنابت پا حالات کی شی نو دا عبادت نسی شی لری شی خواه بلکی پا غوی که دا موا چی زنانه بندی با دا حیز بیماری راله دا اگه نباد بلانبل بیماری چی با ختم شکنه بی با غسل کن با دی که مشهور قصه مشهور قصه دا عرب و تاریخ چی کمو کتابون را گسته بایی که بازو که دا قصه شتی چی و زنانه و اگه دا خپل خواهون سر پا سفر بندی روانه او دا دوی سر لگی و بایدوانو سر
او بوی خوب سی لگی وی دا سفر پا دوران که دی زنانه حیز ختم شو لڑا غسل کو اگه او بیر واقست پاگی غسلو کو نا اگه او با دمرم نوی چی دی بی خپل غسل پورا کرده وی اگه لگی او بیم زیاده کرده او بیا دوانا تگی ناس او با غسل نوی او دیسی ویلکی کی چی بیا دوانا مرشیو دا تند دلاس دوانا پا سهرا کی مرشیو زکر مشهور شاعر دے فرزدق اگر دے اسڑی بدی بیانی پہ شاعری کی نو دیسی وقت ہوئی وَكُنْتَ كَذَاتِ الْحَيْضِ لَمْ تُبْقِ مَاءَهَا وَلَا هِيَ مِنْ مَاءِ الْعَذَابَةِ الطَّاهِرُ توی دا آگا زنانا پہ شاعری اکس توی پہ شاعری کی وی تا دا آگا زنانا پہ شاعری چی نی دا سکو دا پارا اوبا پرے خو دے او نی پاگا اوبا بانے بدن پورا پاک شو یعنی دا ہی سم نشوی زنانا سے فائدہ اکڑا غسلی پورا نشو بل طرف تسی چلو شو اسکو بم ختم شو دوانم رو شو دین دا واضح کی گی چی عربو کی پوخا دا طریقوا چی اگوی با دا حیز دا اگوی زنانی چی بکر دا حیز نپاکی شوی نو بے بے غسلی کوا دا غشان با اگوی روجی نیوی لکا حدیث کی خوازی رازی پس صحیح بخاری سے مسلم کی حدیث تے ان قریش کانت تصوم عاشورا فی الجاہلیہ قریش و جاہلیت پر زمانہ کی کم روجہ نہیں ہوا عاشورا دا روجہ بھی نہیں ہوا ہاں اگوی با منزم کہو خدا اگوی اگا منزم کہو بعض کتابونوں کی تذکرہ راگلی دا اگا منزل کی بسی پر رکوع و ذکر و دعاگانی بوی دیتا با اگوی منزوی و دا سجدہ و زمان پر طریقہ بنا دا موز دا نو حدیثی بکول اللہ تبودری جو لک بٹیٹ شو دعاگانی بے گوختی ذکر بے کو دا اللہ دیت بگوی موزوی دا کار بے کو اعتکاف بے کو اعتکاف بے کو او پاگی بانی حدیث دلیل لے بسی بخاری سی مسلم کی دے عمر بن خطاب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم توی یا رسول اللہ انی نذرت فی الجاہلیت ان اعتکف لیلتا فی المسجد الحرام ایدہ اللہ پیغمبرہ ما دا جاہلیت پا دور کی دا منخ تکڑے ہوا چیزا با اعتکاف کوم یوش پا بمسجد حرام کی سمطلب شو علی چاہوی کی اعتکاف وہ خواہ درشا پاہوی کی صدقی وی پاہوی کی سوی صدقی وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چکل راگے دا دا غار حیران و جبریل علیہ السلام پسی راگے اول پیرو تو وحی اکڑا راگے دا چا خوالا دا خدیجی خوالے گا ناگیو تسوی کلا واللہ لا یخزیک اللہ آباد اللہ با چرت تانا خرابی چرت بتانا شرمن انکا لتصل الرحیم تغفل والیانی ساتے و تحمل الکل و تکسب المعدوم و تقرد ضیف تقو دا خلکو سرم رستی کے پا خلکو خرچی کے دا ملمہ ملمستیا کے اللہ بتانا خرابی نو دا گوی سرم گورا داوس پیغمبر سرم تو خنوبوت دے نوی ملاوش خدیجی رضی اللہ عنہ تدا خبرو کلی چی نانا اللہ بتانا خراب پیتا کو صدقی ورکی تا نخل کو خیال ساتی مانا دا چی دا پاگوی کی مشہور خبر آوا دا پاگوی کی خواہ مشہور خدقشان ذکر و اسکار بے کول اللہ بے یادو حج عمر دا کو مشہور دی حج عمر کو باگوی کول دا خوازی خبر سرد دی مسلمانا نگڑا لیشو موحدینو نا ولی شرکوی کو ولی خالیس دا اللہ بندگی نکوالا بندگی کولا دا اللہ لکا دیسی بسوک نوی دا کتاب چلے کشف شبہات چی پا دیمانی صحیح پوش ہوئی کنا نو دیر مسئلی بات وزیشی کسوک تا تداوی چی پوخانو مشرکانو دا اللہ بندگی ندکڑی او ننسا بچی تکمو تا مشرکانوی اگوی دا اللہ بندگی کئی منز کئی گورا سید دربار و درگاہ کی پروت تی قبر تسجدی لگئی او منزم کئی صدقی ور کئی کلیمہ وی حج لزی عمری لزی اللہ یادی تسم وجرد وانا یوشان دی میں جوابی سرے دا مکی مشرکانو بم دا اللہ بندگی کولا خدا اللہ بندگی کولو نا مشکل سرے
دا اللہ پا دی بندگئی کولو کی اگوی خالص نو دا اللہ سر سر نور تبیم چگه والی دا نورو ام بندگی کردی دا دا خوی که مشکلو او دا مشکل نن سمام دی دا چاچی شرکی عقیده دا کائی نمان کن هر سوک چی دویز کلیمه و مونس کوم و روجا و حج عرص و منم چی دا هر ستکی دا اللہ بندگی که خو بندگی دا اللہ دا پار خالص نکی مؤمن موحد مسلمان اگه دی چی اگه بندگی صرف و صرف دا چا دا پار کئی صرف و صرف دا اللہ دا پار کئی دا مکی مشرکان و مونس کو کنه کو کوئی حج کوئی عمره کولی صدقی وی خخ صفات بکی و رشتیا بکی وی دا ملمه ملمستیا بے کولا دا غیرت باز خاص صفات بکی و چی زمان دین منگ توی زان کی راو ولی دا طول کارون بکی و ای دی کارون اگوی مسلمان مگر زول نا صرف پا دی سکن مسلمان کی مسئلہ دا رو تا چی سو پوری دی عقیده دا توحید نی کنا اللہ دینا زرب برابر عملو من قبل ای او دلیل پی داتی دلیل پیدا دی چرا شعورا دا مکی مشرکانو تا عبادتون اکڑی دی اللہ جنی دا قبول کردی ولی زکی چال تاقیده دا توحید نوا بس کسا منگ تاوی که منگ نخپی دی وی تا سو دا توحید توحید و توحید و توحید و توحید درست و توحید درست پا مخ دا خبری که ولی دا غی وجه دا دا منگ دیده پارا کهو چی چرت زمانگ دا دی رونو زمانگ دا دی خویندو زمانگ دا دی مسلمانانو دا عبادتون چه تا برباد نشی طول عمر و تا دا منزه وی طول عمر و تا دا صدقو وی طول عمر و تا دا جهاد وی طول عمر و تا دا علم دا ازدکول وی طول عمر و تا دا ذکر و اذکار وی دا هر سده که و عقیده و تا نخی چاگا بنیاد ده که آگا عقیده و سر نیده سچ و تا خیده طول بفایدی دی بیا بلی مسئله لواز راش دا مکی مشرکانو دا دی نیکانو خلکو بندگی چی کردی دا دری بوتانو دا سنگ کردی دا دا سوال دی لکه دا گوی سره بوتو اللات العزة منات هبل ود سواع یغوث یعوق نصر اصاف نائلہ او دیسی بیزر دیر شی بوتانو کرد دوی دا دی بوتانو بندگی سنگ کردی دا یو اهم سوال دی آیا دا گوی دا عقیدو چی دا بوتان رزق ورکی نا پا دی دلیل قرآن کی سورة يونس كي او منغا باقي سورة يونس بتفسير كي لغي ودايت بكي منغو يلو قل من يرزقكم من السماء والأرض اي پیغمبر تبوسو كره دي مشرکانو نا چه تاسو لسوك رزق در كي دا اسمان نو دا زمكي نا صحيح شو اما يملك السماء والأبصار سوك دي چه اغدا غوغنو دستر غو مالك تي ومن يخرج الحي من الميت سوک دے چی جوندے دے مڑی نرو باشی ویخرج المیت من الحی او سوک دے چی مرد جوندی نرو باشی ومن یدبر الامر دری دنیا نظام سوک چلی فسیقولون اللہ دی بوچ اللہ در تا دیر علمی نقطب ہے پا دیزن پوکی گوری اگوی گوری دیسی بندگی دے بوتانو ندکڑی چی دیویلی چی بوتان منگلا رزق را کئی نا اللہ دا خبر کسی خوی نکو کہ اسرے ماں توی چی ولی تا دا مکی دا مشرکانو نا خبر ویس اخو پوخا تیر شوی منگو یاو کرا خبریم تا اللہ را تویی عرش والی ویلی دی کتر دوی تا پوسو کی چی رزق سوک در کئی دوی بوی چی اللہ مطلب چی دے خبر کی دوی سی دی سپا چی خوا آیا اگوی دا دی دیس بندگی کردی دا چی دوی جون منگ لرا کئی او دوی مرگ را ودی دیت کی تیر شو گئی آیا آگوی دیسی بندگی دی بوتانو کڑی چرا بوتان دی دنیا نظام چلی نا اللہ اکبر نو نن سبب رت دا سی مشرکان ملاوشی وی زمان دا بابا او زمان دا درگا والا او زمان دا دربار والا او پلانے او پلانے دیوی رزق پراخ کئی اما تا اس تا قصه زکر کرده و دیو کس یا قصه کوله چی لوی زوان لار او دا ملک الموت نه ساگانی طولی واقستنو پا آغا وره چی سوم رمدو واقع طول سشو جو اندیشو او روز دا قیده
یو دا قصه کوله ما بخپل دا بیان وریدو وی یو نصرانی ولاړو د غوث پاک سره. غوث پاک هغه چاته وی؟ عبدالقادر جیلانی رحمه الله ته. پښتانه ورته څه وی؟ لوی ځوان. وی دی نصرانی دی عیسائی دی لوی ځوان ته وی چې زمونږ د پیغمبر سره چې کومې معجزې دي هغه ستاسو د پیغمبر سره دي. وی هغه ورته چې څنګه وی زمونږ پیغمبر له الله دا طاقت ورکړی و چې مړی به را ژوندي کول. عیسی علیه السلام ورته یاد وی لوی ځوان ورته وی چې د چا په اجازت به را ژوندي کول؟ وی د الله. دا خبره خو الله قرآن کې کړې ده. عیسی علیه السلام چې ګوره خپل طاقت نه و، دا معجزه وه. دا طاقت ولې چا ورکړی؟ الله ورکړی. ها سو اور خبر ایت خبر ایت وګ کید و یاغو تی چې زمنګ پیغمبر پرې دا غړي راټا استیوا ته مړی ستاسو پیغمبر به مړی ژوند دی کول دا الله په اذن سره زمړی ژوند دی کوم په خپل اذن سره او زه امتی هم ګره وی په خپل اجازت مړی را پاسوم. الله به اجازت نه اس دا دی سری دا شرک بدتر دے که دا مکی دا مشرکان دا مکی مشرکان چرا دا ویلی چی بوتان چون دی کولا منا کول کی نیجی ویلی او دے وی دا سوک چرا قصہ کی زی دا گنے دوم گرے شیخ عبدالقادر جیلانی. شیخ عبدالقادر جیلانی رحم اللہ نیک سڑے و موحید انسان دا قصے پاگا پسی جوڑی شیوی ترلے شیوی دو خوزر دی خلکو نظریہ بیانو اکم خلک چی دا قصے کئی دا کم خلق چی دا قیسی کئی زداوی نظریہ او عقیدہ تا بینو نو دا مکی مشرکانو بیا سنگ بندگی کولا دی بوتانو. شیخ دا کئی جواب کئی ولیکنهم یجعلون بعض المخلوقین وسائط بینهم وبین اللہ تعالی. دو بوی عبادتون کول لاللہ عبادتون بے کول مرس پکی سو وی مرس پکی دو چی باز مخلوقین بے واسطہ جوڑاولا اللہ تا دادا بی مشکل خانو دو بوتانو بندگی بے سنکوالا بارک اللہ فیک. ذکر اللہ وی والذین اتخذوا من دونه اولیاء کم خلقو چی دا اللہ نالاوا نور معبودان نیولی دی ما نعبدهم من گو روی دوی سو بندگی نکو دا مکی مشرکان وی ای مطلب ما نعبدهم لعلت من العلل فیهم ابدا من یعنی دوی کسا دیس خاص خبر ری چی من دا دوی بندگی کو نو بیست پراتی الا لیقربونا الی اللہ زلفا من گو تولی پراتی چی من اللہ تنیشتی دا دا اوی شرک دے دیسی نیدی ویلی چی گورا بوتان ریزا کرا کے او سبحان اللہ اوی چی بدا حج تلبیوی دقشان بیوی لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک دیسی بوری بے سیوی یا اللہ منگا حزیرو حزیرو استا اس سوک شرکان نشتی مگر باز شرکان شتی دا باز کبی سوک یاد اول بوتان لات منات عزا دا بیدو سبحان اللہ گورا دا بیوی وی باز شرکان خواہ تملکو ہو وما ملک دا باز شرکان چی کم دی دام ستا دا باچائی لان اس دا دا کوئی عقیدہ دا یعنی یا اللہ تاثر شرکان نشتی باز تی دا باگوی باز تی خدا باز چی کم دی دام ستا دا باچائی لان دی بیا مشرکان دی او که نن سبا دی چا تاوی چی دا قیده دا شرک تاو دا غلط را با سور شین بشو او دا سنگو یو سره دا مسلمانانو پا ملکی دی اولی دا مسلمانانو پا ملکی یو سره دا غلط عقیده نیشی که دی غلط نظریه نیشی که دی
او دې ګیرې ته وګوره بازوي په ګیره دلم سړی موحد کوي چې ګیره ای دی بسې دیکھ ٹھیٹ عقیدے والے بولے تھے مکی تو مشرکان گیری نہیں خیستہ خیستہ گیری اوی دے چی دا عبادتوں کے عبادتوں مسئلہ مکی تیر شو نو مسئلہ پا دوی کی دعویٰ چی دا دوی دا گمانو دا دی بوتانو نبی سپارشتونو گفتو خانو سی چل بکی دو وی ارواح دا دی نیکانو رازی دی بوتانو کی ورننوزی اگر با ارواح دا نیکانو نو دی چا روح اپس نرازی چا اگر با دی دنیا تا رایشی دی سی باہر و سزی تا عدل تا ورننوزی دا کسی نیشتی خانو سی چل بکی دو رکسات مخی موی شیطان برا آگئی شیطان برا آگئی و اگر با دو ککلو بس دیو بکی خوا ورننوزی مخی شیخ ہوئی دا بیوی چی نرید منہم التقرب الاللہ تعالی و نرید شفاعتهم عنده خوالی تاسو دی بوتانو نواسطی جوڑا ہوئی وی منگ وارو چی دوی منگ نیجدی کی چاہتا اللہ تا دا بلا مسئلہ یاد کی چی اگوی گورا ملحدین نو ملحدین نو سنگا اللہ امانو او دیم ارمانو چی منگ چا تنیج دیشوی منگ اللہ تنیج دیشوی خو طریقے سدا اللہ تعالی نو دیزی کی تو بلا فائدی ذکر کم باز سوی وی خلق پریدا عربو کی بازو عربو کی دا خبر مشہور دو ادعی المخلوق للخالق مخلوق خالق تا پریدا لیلی سمانے دا مخلوق خالق تا پریدا اللہ موسیل گوری چی سوک سکی کئی اتساب کسی کارتا نو باز دا وی ایسو موائی چاہتا ایسو موائی چاہتا ایچ چاہتا دا موائی چستا دا کار غلط پرید چی دا خلق لیگی دا طول منزل وی یو دے دا طول منزل سرے یو دے خویلاری بدلی دی نو تیولی تنگی منگ جواب کی دا وی چی منزل خود مشرکانم داو چی منگ زن نجدے کیو جاتا اللہ تا او مو تا ہم کوشش کو چیزان نجدی کو چاہتا اللہ تا او لار بم آگا لاری کمالار چی پیغمبر خوری دا بلا لار نشتی تا خبر ہم چی دوری دلے گا نا وی منزل یو دا لاری سی دی لاری جو دا دی پرید ہوئی وی ہارا لار آل تزی چاویلی چی ہارا لار آل تزی چی ہارا لار دا کمنزل تزی بیا دی پیغمبران در آلی گرو سم اقصد دی دی قرآن دی نازلی دی سمطلب دی دی علماء سمطلب دی ولی منگ زن دیسی ستڑے کو ولی منگ وی پیغمبر دا کار کڑے دا ندے کڑے دا کو دا مکو چی ہر لار تا رسی دا جنت تا ہر لار تا رسی پیغمبر تا ہر لار رسی تا اللہ تا بیا خوبا چی سکے کو نا ہر لار دن رسی اہدین الصراط المستقیم یا اللہو خواہ منگ تا دارا نیگا خواہ اللہو ولا تتبع السول پا یو لار پسی روان شی پا دیرو لارو پسی مزی مطلب دا چیر حق لار یو دا دیری ندی منزل یو دی لارم یو دا کی دی نشی کی دی نشی چی دیو سری دی منزل دا اللہ ترب تی جنت تی دا اللہ رزا واری او بل سرم دا واری او بلوم دا واری او بلوم دا واری او دا طول دی لاری جودائی او دو جلتا ورسی اللہ را یولا او آغا لار دا کم لار چا اللہ دا پیغمبر پا جبا منتا بولے و پا قرآن کی بولے خواہ یو سڑے را گئے او دشپی پا دول اس بجی ازانو کو جماعت کی او خلق رالو بے اقامتو کو منزو شو اللہ کہولی خوی اللہ تنزدیکت مقصد دے کنا اللہ تنزدیکی دے سری مقصد دے منگ پکی دائیو شپگم منزیاد کوچ اللہ تنزدیشو سندری خوب پکی منگ نوائی تلاوت پکی جڑاگانی بھئی دعاگانی بھئی سجدے بھئی رکوگانی بھئی تو لی منگ پورن کھاتے جواب سیدہ دا اللہ رزالت والمقصد دی ولار دی سدا
غلطه ده. لکه دا بازوی لکه ما یو پیر یو کس سره خبرې کولې یمانځه پسې چې دا زموږ په دې ملکونو کې اجتماعي دعاګانې کې دا نشته، دا بدعت که نفلي مونځ پسې کوي که فرضي پسې کوي، د امام چې راوګرځي او دعاګانې غواړي. نو هغه مولوي صاحب ما ته وایي چې نو دې کې څه چل دی؟ لکه وزه تاسو وهابیانو ته حیران یم، دې کې څه دي؟ یو مولوي صاحب لاس اوچت کړو وی الله مسلمان وبا ټول پی امین وی په دې کې څه دي؟ اوس دا خبرې چې دي عوامو توکي د عوامو وی نو دا دې کې څه دي؟ خو دعا ده نو بېدوي وی دعا چې زه یوازې غواړم، دی یوازې غواړي، هغه یوازې غواړي، د دې زور به ډېری که نه چې دا ټول په شریک امین وی او په دوی کې یو ولي الله بزرګ ناسي او داگه دعا قبول شي دې بزرگ ډیر نه خو کې هغه سره یو څلور پنځه مریدان نه سو یاګه دې سو خوځي لږې به زمون مولانا سم کوم مزایل ورو ویشتو خا مې دې کې زور ډیر وی ما دې سحر دې سنت مبارک سه و دا خو بالکل پیغمبر نه دی پرې خوځي ما تاسو خو لدام وای چې پرز مونږ ولاړی به به ام کې دا خو ما تاسو پکې دومره یعنی په دې مسئله کې ورننوتی یې اوچت عبادت ته مای کنه ویاو نو مای څه دي خیر دی چې دا اوچت عبادت د دې سره یو نوی کار وکړو چې ښه اوچت شي وی څه مای اسې موږ د سهار مانځه جمعې له راځو که نه راځو نو دې مولوي صاحب ته مای ووایو چې دې سنتو کې دې موږ له جمع راکوي د جمع یو مونځ نه سوی دی ویش باندې ویش درجې غوره دی یوازې مانځنه سنت هم وشو ویش درجې فضیلت هم موږ ته میلاو شو په جمع کې ولا سهار نه مایدا کار شروع نه کړو ما ته داسې کتو وی ولي پیغمبر کړی دی سه زه ما ته کتو نو مې ویل ستا د پیغمبر کړی دی سه ته چې دا وچې اجتماعي دعا کې زور دی نو دلته فرضي مانځه جمعې په مانځه کې هم زور دی حضرت سهار د سنت جمعې سره کوو منی وی نه نه منم نو مې دغه څنګه منی خو سپه ووایه چې په کتاب کې راغلی دی ځکه یې منی پلار نیکه دته خولی دی ځکه یې منی د مولوي صاحب نه مجبوره ځکه یې منی دلیل ملیل در سره نشتی که دلیل باندې خبرې خو ما نه ته ووي که نه که ته دا وایې چې دې کې زور ډېر دی نو راځه د جمعې په دې مانځه کې هم زور دی سنت هم جمعې سره کوو نه یې کوې بدیس ګوی پیغمبر نه دی کړي د مکی مشرکان هم ځان نږدې کو چا ته الله ته خو لارې څه وه لارې غلطه وه او ملحدین نه وګورې ښه یعنی د الله نه منکر نه و الله یې منو بلکې دی کوشش و چې موږ الله ته ځان نږدې کړو خو لارې غلطه خپله کړې وه او دا به وي ونرید شفاعتهم عنده موږ د دوی نه څه غواړو چې دوی زموږ دپاره سفارش وکړي د چا په دربار کې د الله په دربار کې مثل الملائكة وعيسى ومريم وأناس غيرهم من الصالحين دا سوق بواسطة قول شيخ مثالون ذكر كده وملائك عيسى عليه السلام مريم عليها السلام أو ديس نور ويني كان خلق دا بألات واسطة قول أو دوتا بيتشغي والي ها بلا فايدة ذكر كده وده أخرى روانة زه پرې به ان شاء الله دا مسله په دې کتاب کې راغلی هلته خپل ځکې به ته تفصیل سره ذکر کړم شیخ مثال ذکر کړی دی مثل الملائکه څوک ملائک عربو کې بس داسې خلک وو چې د هغوی د عقیده وو چې د ملائکو والعیاذ بالله د الله لوڼه دي او دا به یې وي چې د ملائکو ارواح او روحونه دا عرضی که خواره دی نو چی کلم سوک دوی تا را مدد شوی دوی تا چگه وی نو دوی ولا جواب ور کئی دا ملائکو گره اگوی شکلو نو جوڑ کئی بوتانو پشن دا ملائکو بندگی با اگوی دا قشن کولا لکه سنگه چی بے انسانانو که چی کم نیکان خلقو دا اگوی بے بوت جوڑ کلیو او دا ستورو بے بوتان جوڑ کلیو شکلو نو بے جوڑ کلیو خود ملائکو بے شکلو نو جوڑ ولی
دیکھ چاگوی دا ارواح خواری دی حرزی کی دی او دا دی سری چی تعلق جوڑے دا ملائکو دا ارواح سرا ناگویوی اگر پا دی طریقے سر چری دی ارواح و بندگیو کی دوی تا چری ہوئے قد دوی چی بکل چری ہوئے لی ملائکو تا جواب بچاور کو پیریانو دوی بچری چاہتا ہوئے لی ملائکو تا جواب با پیریانو ورکو دوی بھی اگر اگر ہاں ملائکو باوری کنے اگوی داوی چی ملائک اگا پاک ارواح تی دیکھ خوشک نیشی دا اتفاقی مسئلہ دا چی ملائک کم ارواح تی پاک بندگان دی دا اللہ مکی مشرکانو بم داوی وی دوی دا سر گناہ ندا کری دا اللہ تا دیر نیش دی دی زکر من دوی تا چلی وو گورا غٹ اشکال او لوی اشکال دا دے جی غلط عقیدو علیہ السلام وہ پلانی جی دیر نیکامل دے پلانی سے دے نیکامل ہے خانو سید نیکامل ہے خود آگا خپل عمل دا گا دے پار دے استا عمل استا دے پار چا دا گا عمل تے دڑے لگے وہ پیر بابا سو ہاں نیکامل ہو کہ بدا ملو بزرگ ہوئی نیکامل ہے سڑے خان نیکامل ہو نو بیا آیا یو سڑے نیکامل دے نو تب داغی عبادت شروع کے یو مخلوق دا اللہ بندگی کی اللہ تا نجدے دے نو تب اللہ تا رسے طریقہ خدا ہوا چی تب پیر بابا و پلانے بابا و علانے بابا دا نیکان خلقو دا اللہ بندگی کولا تا دوی پر نقش قدم روان شد اللہ بندگی کوا پس ای طریقی سر اللہ تا نجدے پیر بابا خسر دو تم دڑے لگو گلے او دیوی مچیڑا می چیڑا ولی لیکن چیوی دے دا پلانی بابا پا نوسو کی دے سلسلے سری پا بابا سب ندو والا رکن یا کتم آسانات را گری دی اخ سڑے و بس کافی دا نوسی چرسیان دی بنگیان دی غلی ڈاکوان دی کا ہر سی دی خدا دا بابا سب نوسی دی خدوی دوی خپل بیا دانی دی او دوی خپل حساب دی چی رایش اغا بولو رکے او تا دی ورن کروزان دی پتای که وروا چو جاخه کی دی وروا چو بازوالا قوکی با یو کسوی نی یو سوٹے بوٹے بگرزی بیدین سڑے بروانی کور تا برو تکی دوی ورن دانی مانی رو بسی ورکی ورو بولی دا قلشوی تبا بشی دا دا پلانی سب نوسی دی دا دا حق دی دکھا سوٹے بوٹے بیاج کی دکھا بیدی نے بیاج کی وہی دے دے جی حق دے سی جی حق دے زکی او ملگری قصہ کولا وہی زمانگا کیری تکسان رالو گرزیدو پر دروازو بندی وولونا تکولا وہی مولی سیب تکا پر شو دیر نر مولا دے وہی زمان جماعت کی چکم ہوئی دیر نر سڑا ہوئی موحد وی جیسی چلے وی خلکو توی جی کسان ناگری دی ملنگان ہونتا کی دی گرزی را گرز وی آوازو تو کرے ہو لی چرا اس تی دی ناگا کیلی آگا خلکو دی مولی سب ناقیده از دکڑی و ناقیده دی رہا دا پوری خوا و اکثر موحیدی را خلکم را جمشید وی سکو یلتا صدر آگے لیے سی چلے وی جی منگا اولاد ورکو منگا اولاد والے ہو بچی ورکو وی امولی سی بوتوی جدا کار خود اللہ نو توستہ ورکڑے کم وقت نہیں توستہ ورکڑے قرآن کی خواہ اللہ ویچی یحبو لیم یشاو اناثا ویحبو لیم یشاو ذکور اللہ خوی دا ٹور کار زمان پلاس کرے توستہ سدریش تیج توستہ ورکڑے کٹ وٹو کری باران دسی شو چی زمکہ وسمان پیوش اکیلی وال پسی راجم شوی که دنن نبازم دلتا ولی دی کنا نو دیسی حال تا سرکو جی چار سرک کڑے دی او تختیو داگا سی دگا چو ایک کم راگلی ہو دوی یو بابا یادو چی دا داگا نوسی دی ہوئی دوم یعنی سلسلہ والانا او دا خو زمان دی دور کی خبر پا نوسو کی دا او روز تو بے پسکی پا کڑوسو کی او بے قیسے چلی گی او دا دوم رمال دار دی دا جری باباگانو دا نوسی موسی نیدی خمال دارو دوی سرب
سیکورٹی او گڑ گڑ گاڑی او بٹی گڑ گڑ بنگلی او دی غریبانا نو مال دی خو مال دی موحدی ام نرے گو رہی دا پاک وقیدو والا مال نرے اگا چی کم دا دوی پا دی جال کی راگری دا غوی مال دی الحمدللہ زمانگ نے سوک دیسی نیچی اوڑے ہاں دا اللہ پا نم زانو قربانو الحمدللہ و دا پلانی سے بنو سے و دا پلانی سے بنو سے نو منگم دا چانا کم نیو منگم دا آدم علیہ السلام پا اولاد کیو سم خیال دی چانا کم نیو زمانگ نکم وستانی که پیرو او زمانگ نکسو پیغمبرو منگ سے کمیو تانی تالی در کنسو منگ لراکا نو دا دا جہالت تا خبری ولی جی تکہ چی وی دوی دا اگر سر تعلق تی نیک سڑی سر نیک سڑی نیک سڑی دے زان لدے دا اگر خپل عمل لستا خپل عمل پا دیزی بند با خبر ودر و خوشتا اس تیاد دی چی مثل الملائکہ و عیسیٰ و مریم نیکان خلق سوکو المثال ملائک عیسیٰ علیہ السلام و مریم علیہ السلام پا دیزی با خبر ودر و انشاءاللہ دیزی نو با خبر شروع کو اللہ سبحانه وتعالی دی زمانگا عقیدی دا شرک و خزعبلات و بدعات و خرافات و نپاکی ساتھی واللہ سبحانه وتعالی پر دی توحید بانی منگ دا مرگ پور قائم و دائم لری او دا دیر فائدہ من درسونه دی کوشش کوئی چی دیتا حاضری کوئی او بے ملگرو تا بیانوئی خلکو تا نشر کوئی دا عقیدی مسئلی دا و بنیادی مسئلی دا اللہ دی بی منگ پوک هذا والله اعلم وصل اللہ وسلم على نبینا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.